په دې کې اولنی سوال دی ورور کړی دی چې د مسافر دپاره د جمعې د منځه څه حکم دی. جواب د دې مسلې هغه دا دی چې مسافر ورته موږ یعنې پښتو کې عام مسافر ویلی کېږي، صحیح ده مسافر دی. مسافر چې دی په ده باندې د جمعې مونځ نه دی لازم، او صحیح حدیث کې راځي، امام طبراني رحمه الله راوړی دی لیس علی مسافر جمعه. یو حدیث کې داسې راځي، امام بیهقي راوړی دی من کان یؤمن بالله والیوم الآخر فعلیه الجمعة یوم الجمعه. څوک چې الله په آخرت باندې ایمان لري نو ده باندې د جمعې په ورځ د جمعې مونځ لازم دی، الا مريض او مسافر او امرأة او صبي او مملوک. د یو څو کسان مستثنا دي، یو بیمار، دویم مسافر، دریمه ښځه، ماشوم او غلام مری. خو د دې دا مطلب نه دی چې که دوی جمعه وکړي نو هغه به صحیح نه وي. دوی د جمعې مونځ که وکړي صحیح ده، خو په دوی لازم نه دی. لکه اوس یو سړی بیمار دی نشي راتلی او راغی، یا زنانه ده په هغې لازم نه دی جمعې مونځ، خو جومات کې د جمعې مونځ وکړو. یا غلام دی، مری دی، یو چا سره دی او هغه راغی جمعې مونځ یې وکړو، دا مطلب نه چې جمعې مونځ یې صحیح نه دی، خو دوی باندې واجب نه دی.